یو وار بیا په بغلان کې معترض نوماندانو مظاهره وکړه. د دغه معترضو له ډلې اجاز الحق حق جووی بی بایومټریک کارول شوی رایه د منلو نه ده، او که غوښتنې ونه منل شي خپلو اعتراضونو ته به دوام ورکړي. خواست ما از دولت و مرکزی است که رای بایومتریک میخواهیم، شمارش مجدد ولایت بغلان میخواهیم، تبدیلی تغییری کمیسیون مستقل انتخاب، نهادهای کمیسیون مستقل انتخابات ولایت بغلان و کمیسیون سم شکایات. الله محمد حازم یو بل معترض نوماند وای انتخاباتی کمیسیونونو عادلانه عمل نه دی کړی. ما چند تا خواست مشخص داریم. اول با شماری عمومی آرای صندوق های بغلان، با معیار قرار دادن سیستم بایومتریک. ما یک رای بدون بایومتریکی را به عنوان رای معتبر در بغلان نمیشناسیم. دغه مظاهره کوونکي چې شمېر یې سلګونه تنو ته رسېده، د چهار شنبې په ورځ په پلخمري ښار کې کابل ته تلونکی عمومي سړک د څو ساعتونو لپاره وتړه، او وی ویل کې په 12 ساعتونو کې غوښتنې ونه منل شي عمومي سړک به بند، او په بغلان کې کابل ته د برېښنا تیر شوی مزی به پرې کړي. په دې اړه مو هڅه وکړه چې د بغلان د انتخاباتو د ولایتي کمیسیون نظر هم واخلو، خو بریالي نه شوو.